رانو خوده دی سوچ کی می به فکر رانو خوده ما ویلی چله کدی اورنگزیب په دی اشتهار کې اخبار ورخو اشتهار کې اخبار نه نو سو اشتهار کې اخبار نو دا خو زم ما کنه خدا یو چې دا چې دا نه وکړی را او کتل ازما د خبره مطلب داده پیرا چې منګل خو اردو نه راځي او نه پنجابی راځي لکه منګ په پنجابی ډری ورته سووي چې منګ چنجي خان زیات ورسه نو بس وکړ بو کنه نو او منګل اردو نه راځي او غو د عربی نه ورځي او ما خواسم یو درې سلوده دې کړی لګړی عربی میز ته کړی دا زبو ته ان چې انت پاکستانی او پاکستانی چې ګام جیب کې بادام چې ګام نه کمن سبا کې د روپۍ درک نه لګی ته بادام غواړي انت خربوت انت خربوتانی د څه شي خربوزان بلونی ساله ګورګا دی نو چې ول عربی نه ورځي نه ورځي څه کما انت خبره واره کنه او دا عربی دا انت انت مجنون دې خوشي په ټری وچړې ولی انت مجنون مجنون دې کنه شګی تیر شو وستر کنه نو مچېړه کنه والله دغه دغه عربی دا دغه عربی دا دوه نظر زکیګ الله باندې ما زکړې نه دا نو نو ته ما ته په دې خبره پوهه چې منګه پاکستان کې ګرځو که منګه په سعودي کې ګرځو نو بس او کار وو کنه منګ وزان ته سعودي جوړ کو له کدا خبر دیم ټکو کا خان برابر باندې به کوم دې ډیر زیات اعتبار کی چې سړو سړو سعودي کې ډغره وای تا پوسو نو کې عربی ته خولې چا عربی ته چا خولې نه مې ته اوس ما چې ته ما وی وای ایرور مې نه وی وای وی وای یا به ته عربی زده کې نو زه خو بلګ ډیر خو بس د زما یو ملګری دی عادل نومې دی عادل ها په سعودي کې دی دا خربوتان مربوتان مجنون مجنون ته ټول هغه خولې دا ته هغه خولې او یو وسره به لکه قمه کل خرو شازیبو شازیبو قمه وسانو او د چیلو په وی زبان دا ته هغه خولې دیر بادی کړی ولی نو دا ته سګړې وړې مونږ په بچا هغه ډاکټر راځه ته روان ته ډاکټر ته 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 السلام علیکم سیب وعلیکم السلام سیب خیر او تاسو زړی زیات په ایمرجنسی کې راوخته نو راو مې غوښتي د چې را بزنس چې کوم دی ورال ټول لاس طرف ته روان دي نیم باندې ما ډوب شو یو کیسه ختمه ده کده چې حالات نو غوښته کړه دا واپس مو کېګم ته مې دی په راو غوښته کې سب پلانینګ وی د سر سره اډوایس وی د سر سره راکیو خکې دې شم پروډکټ ته کني نو مو کېګم سیب ان شاء الله بالکل بکنه ده تاسو ضرورت نه وي ما سره یو بهترین فلان دی تاسو پارکس پتی زئی سره مخ په ترقی روان یو مارکیټ دی کم چې اوس هم د خپل ګټکونکو انتظار کوي په اسانۍ سره ګټه شروع کول او مارکیټ کې وسیع تلیم به استعمال کول سره خپل صلاحیتونه سیو کول لپاره اوکټا اپیکس تاسو لپاره یو بهترین آپشن دی د دوی اوردو ټریډینګ ویب نارز ډیمو اکاونټس او ترترین تجزیه سره په دې نوی انډستری کې خپل پلاني اقداماتو دوران کې مکمل احاطه وکړي اوکټا اپیکس کې مختلف ډیپوزټ او وډرال اختیارات مثال په تور کارډز پاکستانی بانک ترانسفر موجود دي خپل فارکس تجربه بوست کوي او پی کے ٹی وی نیو پرومو کوڈ استعمال کوي او 100% بونس تر لاسه کوي یا ساتي ڈسکرپشن کې لینک موجود دی ایکسلنٹ دا د دې ایڈوائس انعام شو اوس په دې سات بلاک شي زما مینیجر سره ملاو شي 20 لاکھ روپے وتی والے اوس په دې سات انویسٹ کا شي یو منټ هم ضایع نه کی ٹھیک شو سیب لاړم او بل اشتہار دا ما ویل چې دوه نوکران ضرورت دی هغه رسنګ چلو بالکل سیب اشتہار ما ور کړو او رنگزیب را سره به تکړه دا وي دوه کسان در روان دي اسلام آباد او فرست ٹائم درځي او مهرباني وکړه گزارو سره کوي نور 24 غنټه تابع دار کسان دي خاصه ورته انویسټمنټ وکړه لاړم سیب اوندا کوټاو اوندا دې شټلا ور وته و دا خو ګټ کور خدای نه دی دا کو ور دې کنه مړه دا ور دې دا خو د اوس پنه دي نو مونږ به کده تختې نه جوړ کړې دي د تختې دغه کاری یاره شټلا دا ور جوړ ارچا جوړ کړې کنه چې دا ول ما او ته ترکاڼي کې جوړ کړې وې کنه چې جکه او تختم ولې لګولې دا به مړه دي دا په دې مړه درا پرې وته په دې مړه درا پرې وته وسم ګورې دا دې ټینګ دی ولې نه کا پاسا ولې کو دې کو ولې سي په لمه دې خو دې وې خیر شي په تا خو بنگله دا والا والا یارا تو کو چنجي خشتا نه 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 هیڅ څه کوم نشتا ولې کته نه پکې سپین دي ولې کته خوښه والا ما دې ته کو نه ته نه کوم کار کوم کې ستنه نه شو والي چنجي خان روز ده کنا لغونی سا لغونی سا لکه چنجي په اردو کې تا کوی نه کوم لکه ملګری دا ور کولا ملګری ور کولا کوم راځو یو ور دا دې کولا دې کنا نو کسې کا ټرک را دن نه کې نه نه منګه خو دې شته ګاډه را وستو نه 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 دا خو دا کور کې ټي په دې کور ته نه جو اجره ور کولا کوم ملګری صبر وکړه اورنګزیب تاسو را لګی او جا اورنګ
اورنگزیب راځي ملګری ته زمړه خان ته आवाज وکړه ته ته نه پوهېږې وړګي غوند کې شي تاسو په دې مخ ته په دې وو ما وته ویلي پاکستانی انت پختون انت معلوم عربی زبان عربی ولا گڈ ولا اور جی بھی گاما جی بھی گاما اگاما موجود دیکھتا ہوں کہ جگیرو زمانے سم ہے جام اخو میں او کھے جبارا او کھے ج ساٹلا دے کٹا سر کے دلے چنا رکھ کر کم خدا دے گھر نکلے کا د خان خبر او اور یار مسار دی جی وائے جی انت انت خربوت خدا جی ٹھیک ہے سعودی کے پاؤ کم ڈریور چھ انت مجنون او لے کبس دا مجنون مجنون نو پرے دے انت خورالے زما دا کار خپل اصول دي کار ملک ډیر ګډ وډو کو کنه نو تنخواه می شو سیده دغه ګډ د کلی د بزان رسوي ولی بزان رسو زما بزا کار سره چې ته دا کار نه لوسه پتا سو کوم اچار نه چو نه جی نه ډوډه بخرو کار کو جی کار چل اوس پاسه یو کس پلاټ شه برانډي سه پای بوکي او ته بدن نه لاټ شه کمره کې چکم دي قیمتي سامانونه د سکرین دی لیپ ټاپ دی موبایل فون دی نو هغه سره ډېر په احتیاط باندې دای سه پای بوکي نه کوم پیله ودا ګوډو کو گوٹ کے منگ دیر تک لئی دوار دینا تازا گوٹ نا سٹارٹ وار ہے تازا سکار ممو گورم ٹک تازا گیدہ جی رازا تازا ورزا پی خواہ ساٹلا انتا جیب اگاما اگاما انتا دے لگا کب لگی جی کب لگی پاوکن درے اوڑا جی تیری کڑی ایسا لے وانی آن دی انتا خربوتانی نا انتا بوٹے گلو نا بالکل او ډیر هغه ته بدمعشی روانونه مال د څه خدا خانی اډو خوان نکي دا خو زمنګ د کری غفار ما مال ور کړی دا غفار ما ته کې شیرانه دي شیرانه شیرانه نه کړی او شیرانه په شلی سی خدای ټیکادار خدای کنه ټیکا ماړه سړی ټیکادار ماړه بس باندې ټیکادار بارګي بس له بون نه سم گرم نو اسی دا گل می ولید یو خبر را یاد شو ساتلا ولی دا گل چې به منی ولی او په کنده بور واخته ما هلا او گل به مو ته کې خو ظالم به په قدم واړ او لا بړ نو تا دا ربی نه درته زکه به په قدم واړ او کنه نو ربی نه راتلا کنه نو ګور یو خو کوم دی عاشق ته کوم دی نو دغه وی کنه مجنون مجنون او نو په عربی کې بل څه سند وی کنه ټکه وته سوی مج دغه تا عاشق ته سوره عاشق ته انت حیوان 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 والله حیوان کبیر او زه حیوان ما دا زما ملګری نه دی غلام رسول زما نه غټ حیوان ماشاءالله ماشاءالله ګلونه
شین د لیلارې باندې کې وي ها ته دا کار ختم کړه کنه زبا بل تیارې باندې ورزم په خاطر راته نه اړه دلته وا بړو زما دا خود کنه شاله وي چې اوس په مثال کې د باجرې کانې لار شي او چینه به ګرامه ته شي یو تا کاټه راته واړو ځای کې کوم خبرم کاټه واړو ځا او راځه راځه خان کوم نه کنه نه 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 خان نشته ته مړه مخوکه خان وایې دا درل مها او ته ته مخوکه ته خان نه مړه مسلمان گورے کبنم دادی خان لڑکا مڑک لے ال تا خوچ کینے پوش درب بدی پے خپا کی تلی یو کار نہ کوما چے بیگا دل تے سچ پاو کم خا ہوا تو لے یارے بو واچو دادا خولے واگانی بتیرو دا سر ڈکار بکی تے سنے کرا دو پتا کبن دا پاک کبن پاک لگا تا تسے کے خان خدای کو قدمای دې ساتلا پی ته دې دیوال نه دوټو پر اواله او ټول کبلی په ځای باندې کینه وای چی ټکړه ای د زمانی منکرا د زمانی منکرا را ما کاټه ورو کټاړو دے او نه کما خو کو درې کاټه وړو دي جو پسل کې به موږ دوه سینې را کار شي وي تمه دې کټا سر ته ګورو کاټو ته ګورو نه کدا انت میلو دي انت منته قصور ول نه انت قصور ما کم دې کی دا کړی پسا پسا وادي وادي پدې مسلمانانو داسې ټیم خو نه دي چې چیت پښې چمن دي خلک باقي ګرځي ها ها ته دا پرې دا را دوی ته دوه کې تکړه کم یو زې ما زه خو سترنګ ما دې دې تکړه دې دوه ډېر پوری او چې سې وګلار بشا ټوله برانډا پر وینځي سر په واړو کومه زیدار را صاحب او ته چې کم دې ته تکړه نه کنه ته دمو کته کینې ٹھیک دی جی دیم ډېر تکړه دي سعودي کې مسافرۍ کړي کاني نه سي چمکو باسي دې برا سره لړ شي هزارې کته مو سره لړ شي تکړه جنگ جگڑ تکڑا مزدور پانو کم پاسے دا گاڑ میں سپا کے شاپ زوج مالا دینیر نے ونے ونے رکھے جو خان پاسے دا گاڑ سپا کا ہاں جی ہاں انت پاکستانی انت آسمانی کاٹا سر دے پکوٹا سارا پاس موٹھا وایا مالا گوڑا پراٹا او کاٹا او کاٹا کاٹا دا دے دی او بو کار نہ دے زے مدا پورے نیر و ترا تڑو او پاک پہ ولے ولمبو چے دی شیشے شی کو من پہ بدی خرا کا اے دا کہ دا خود اس پانی نہ جوڑ دے بابا زنگ کئی نو ہٹو لا اس پانی دا کنا ہاں ای شاباشی تور گا والے کا ڈنگ ہو گئی واٹس اپ بنگا ہئے ہا ہا سو چھوڑا بھائی انت مجنون انت زما مجنون ما يا دي جي ما دي مجنون زمبارا بي بو يكم زت لي واني كارو وتو يا باي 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 باي
لکه نو کپڑا کم نه کوئی بغاړ دی کپڑا تک نه وګورا کنه نو دا زین مې نه وګورا لکه دا د دن نه دا او ور واولا دا که ور واولا ور چتو نه ها نه کا دا کوم مله سره د ګاډي سره وکړو دا وګورا لکه څوک دسی کوي واو اره به خو خان ورشا کنه دوانه راځه دا لپټاپ د سچا کاچک کې کنه چې دومره دوله په ماده کارن شي ټیک شو څه سی به وټنې شیشا چې یو ځای ولا پرې نه د چا کاچک کې مو کنه د سی شیشا به کو دا ورځه راځه ساتلا بلکې کاټا نه کا ځکه نن اوس په بیا عربي وي ولی نه کدا خو دوی سی شو بس پاکو واپس پی ور ولو وای سین شو اسمان شو دغه زما ټول روزگار ار تو خدای مو بیر خونه باز اخر کا دابا مو برو نه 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 کس پاکو وی دا کنه نو دا پاکو کنه ما چې نه ک پاکی کو شیشه و دسی دسی دا قاو کی دا پاکو دسی زما دنیا مو را روانه کړه خو مو بیر خونه باز زړه دنیا می وران نه تا په ودی تا په خدای تم یاد دا زړه دنیا می وران دنیا می وران زړه دنیا می وران Passa, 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 pass